Safai gure da ni mingmanja. Na dara tuwa ya. Chito charta televi. Zesta yaro kono da nikaj janazi to televi. No sa jiba khabara ki zok bolii faidi pasi televi. Sabedi pasi. Awal khuda dua kawo chuk bolbachane kallaro lirane bolii. Kalladi pade jil ki ba moshakata ki. Preche moshakatam ki. کار بام کی مزدوری بام کی او دل تا بذم است مزی نه دات بیام سر پارت لیوم ماتا نه سر پارت لیوم اکل نخلاس از دیر پارت لیوم کم پارت لیوم است با ویچ دا سر شدی دا دی پسی دنی زیچ سوم رلری تلیم تو سوچم نشکول سوم رلری تلیم دا ز کار پاش نگاری واتم خا پاش نگاری واتی بالا بیری تلیارا بالا بیری تلیارا دا بالا بیری نمیگا بل رودو نیولو دا سر بان وی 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 دست اربان نمانه چه تلم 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 تورخم تورسیدم تورخم نه تورخم تورسیدم نه داغ واقع سیزده خود داد که مبوتر نجوری شده خا داد غوز دچار غوزی مال دیگه چیکم سیزده بندی اگه تا پجون کنی دیدی دیدی خا آو دیکار سدی کار نه کار نه تا خیم و خوابی چه ما سومر مزل کرده غوا ور کردن اونو جوش چه ویم بیاد توری بوری دیدم اتوره بوره خو که آخوانه مخور پسی لالم کرد داشت دم راسان خونی یه بامو تا مزیکو ها پس به بگو گل باچانه نیست زمان استارایی باد بیا خو تیکه بوز بوده سی کار کو چی بادی فرسته که فوت لیکینو از این نک نخ کار نه بات کاری یار نک نخ کاری بات کار بس باچانه باچانه گوشت بودم دست آه اوکن تو خوب بود تا داشتی نرازی ما یاریگا قبلا باس میچینی تا وی دم راسان خبر ندا ویم نه کم بیان دی دکان مالک تی سپیش وی ها دا پپو باربر شاپ دی نویدی کنا زما پنوم مالی دانو سنگ روز نه یک دیوی کنا آتش است پنوم مالی نب مال باست راست لگی خودی دی راولی تو خود خوی راولی نه نه کم کن نه کم بیا زموست مکا و کن زموست سلام علیکم سلام علیکم سلام علیکم سلام علیکم سلام علیکم او گل باچانه گمر ده خودش تا چه دوم را دیر دیگه نه مالا بالا دیگه تاسو خیر دیگه خیلی تاسو پیکر موجی ماستر سیمو سلام علیکم سلام علیکم خیر دیگه داریم تاسو را خلاص تو کسی چلو ماست داس را کار دستم یاد کنه داریم سینگل پلی خدی سینگل لیجی خیر دیگه بس انسان یو خبره کوم جی جی چې انسان لیک صبر وکي نه پنځو منټو زه جیل کې وم ما د هفته تیر کو نه حالات کې سره خلک ته په کوم خپې مینا کوي دا مینا ډیر زیاته دیتا شاګه دا را سر کا ګل بچا خار بیا به نو زم جیل خدای دې بیا بو دا کو سر نه یار زما خپل خوځو یا تاسو یا نو اوس کومه را خلاص کو بیا زه هم نه چې دې زمانه ته کو بل زمانه ته کو زاد زه هم نه وخت ورکی پیزو مې رټه صبر نه جنسي مې نه ما داسې جیل کې وکړو 3500 کسان دي سو 3500 استغفر الله ها جی او هغه سیو کو چې 15 منټه نه صبر نه کاروانه دي تاسو سیو شي نه بیا پانچ پانچ سال پچیس پچیس سال کہہ دی زمان طرف دا دا غیر ہے چھ لگ صبر بلکل بلکل چھ دو منٹ دے صبر ہوگو نا نو جہان دے ہو گٹھلو کھڑے چھ جیل تا دن شی نو دن غٹ غٹ نکل شوی دی قرآن کریم یو آیت دے فاتح بیرو یا اولو الابصار او تاسو لپاره دا عبرت مقام دی اوه اوه دا بالکل دا چې کوم خبره کول بچاو کو دا یو منټ خبر وی چې هر انسان نه تپوس کې سب وای بس اپ لڑکی جذبات کے راہوں محبت نا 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 لگ صبر یو کو صبر پنزیش کالا دیرش کالا عمر قید پانسی دے ترازی لگ صبر پکار دے انسان دے صبر زما غم کے جڑ لے دی جڑ لے نہیں جی دوی صبر میں پانسی نہ لو جی اللہ اللہ مو کہ جی کپ لگے زال لو زل پاسے تیر خپو ام دا خبر دینا نو چ مخامخ یوی پیشی شاب یلی وی یار دا خو مال خوابی ستا په غم کې ډیر زیات کمزور نشو ډیر ډیر کنا ما وی اوس به ته جبا مې ما په پارسی و مې اوس یې خو دې نه کیه خو دې نه کی خو دې نه غدا غا خی بل انسان خو بل انسان خو بل نه دو پلیټه چولې والی جی دو پلیټه جی په غم کې دو پلیټه چولې او جی دو سیمه غم دی ها خیر دې جی خیر دې چې نک چې مسکره وای وای خو بچانه کې خو زه ته یو خبره خپل کیو ستا په لوکلر زیاد مونږ ټکه پاتې ما پوي کا سنگاپور
یره ګل بچا لیکا الله دې تاسو وزل بیا جیل ته بوزي کې چې دینه خبر مولا جوړ شي څه پته لګي زجی په بډا ویره باندې وته مچ نغره له واپس راړم لار رانه غلطه و بیا سیدو تور خم ته لاړ تور خم نو ډایرکټ تورې بوله واو داسې زمره وږي دیکه مار بچولې اسی لاکھ خدا بس کالے دفتے کوم چه مال جمع ده نا تاسو باندې اغه چا سره ده تاسو سره ده اغه خو جی دا غم د لاس گا کم نرات لو جی اغه وی چې ګل بچا نه بل ته نه ناسو دا غلا تصویر مونږ لی دله بس چرا بل واپس بنا حساب کتاب خو بکیږي ګل بچا سره حساب کتاب خو بکیږي حساب کتاب سړی وته کان دین 4500 روپے نه کمائیں ته جی وی چپائیں کتنی ہاں نانا جی نانا نہ بولے سڑے رشتے آئی تو بکے کو گو گورے 500 روپے جلا کری پدے اب تک 4000 روپے دا رشتو نو بس اخو دکان چ کم مالک دے دا خو ریو لے کنا دا تو سے بڑ بڑ کے ما و تو ہو گنا صفا کے و خیر ہاں جی ہاں و تو بھائی صاحب کے خیر دے نا ہاں تا سو نور خیر دے جی خیر بس جی با گورا کا دا کا خنشا نہ دے دو کا چوکے نا بیا با دو کا کے گے صفائی وفائی ہو کے تا سو ہاں تے یار ما تے چرتے نہ راگے چرتا اے دا سے کوڈ باندے پتلون دے جی نہ جی کوڈ باندے پتلون دے تے کو سادہ جمو کے کپڑے گل باچا سکول نہ پس ما یو بلزی کی ٹیوشن نی ولے دے پیو کالج کے وا جو پا پارٹ ٹائم کے چکم دے التم ورزم تعلیم خیم کالج پہ حساب کے دار کھلے گی ڈائریکٹ بس تاپس ارادم تمہیں راخلاص کے ہو زکا زمان زمانت ہو بس اللہ ہو کو جی خیر دیجیے گورا تے چدا کم پارٹنرشپ لگ گیا ہے نا سے کیا ہے پارٹ ٹائم جی پارٹ ٹائم ٹھیک ہے داستا نر دے استاد زوانی دے استاد میں ہمت ہے منوم ستا منوم بس اللہ تعالی کرم دے جی بس کرم دے جی اکثر دادی کرن چیز مون ٹی وی کے گورو را گورو سنگھ خیبر ٹی وی کے پروگراموں نے لے گی ٹھیک ہے وعلیکم السلام وعلیکم السلام وعلیکم السلام اور گے جی لا گاری وتر سم خاص راضی جی راضی بخیر باندې راغون جی جی دا ریوس کو تو سلام کے وعلیکم السلام تاسو ته جی د مون نیک سلام السلام السلام علیکم جی اوس یا دا خیر الک خیال کوی یار درس کوی اکو گل بچا نه کا اوس وته سلام کوی یار خپل شروع خپل شي خیر شي دا د دی مازغو باندې دماغ ده او دا کپ لګی تاسو دا سینه کپ لګی جی اوه یا یون انډیر خوشحال دي کنا اور ول بچا راغلی دي نه ٹھیک ده ول بچا راغلی خو پرې دي سیګ راغلی پوس وکړه اره سیګ سیګ سره راغلی اره دې ته پوس کولو کې دي یالا ته پوس یو ګل بچا اور دې دل می دي چې تا کو دا وختم دې کوم شي کوم دې ګل بچا ورشه څه خبره کوي دا ته پوس وکړه چې تا جیل کې څه کوو ڈیر زیاد کم دی پیسو فکر نشتا رے سمرا پیسے چلے گی وختر آتا قدرت لگا ہوا خرچہ راضی لاس چکے ان شاء اللہ تعالیٰ دا گل بچا نیک مونگ بسمر کڑی دلو ماتا مطلب
چه پتا ماته نیشه چه مون سو رزی دی پسیگر چه پرینوزی گوره و مشرمه پرینوزی با چردابار پوری نور نخلی کشتی نشتم نشتره چون مشرمه و ایدی ورشت دیمه این لگه سپیرو که پا دی دگوارتا سادیم بانی جی جی اوکی بیغمشا سپیرو کسی جامعه گندن نشتی نو آقا من خبره کولو چه یه انسان تو پریه دو خبره برو خو ګور کار ایماندار سره کوا ته ما ګور کنه زه څه کوم ٹھیک شو نو نقصان وړه ده دانا چې موږ ته کار نه نو ما خبره کوله چې یو ځل ما هغه خیبر ټي وی میکاتو نو پغه کې دا خبره کول چې بای کتا سو یو علم یو هنر لره ٹھیک شو نو دا غي نه زیاته فائدہ واخلي نو بس ما چې صاحب بس کول کې ډیوټي دا او پارت ټایم چې کم دی په کالج کې واه جی واه واه پارت ټایم چې کم دی انسان چې کم کار کوي نه اگر اتن کے مستقبل دا پارا کئی بچو دا پارا کئی شارا انسان چے دا غن نشاو نو او کنا بال بچی داری دا اس کو تا دا فدر چے مونگو وعدہ کھڑے دے او خیار ما پوست کولو جے تاز ویلا وعدہ کولو سنگا کھڑے ہو یار بس دس ہلا گل کو بس سادگی کی میں کو چے کم طریقے کار دے ٹھیک دے بس خستہ گوندے روٹھے ہوا لگ دیر چے کم حساب کتاب بھی دا وعدہ پل خپلوان بس چیک باندھے ہو چیک نا چیکن سے دا چیک بھائی چیکن نوم باندے دا چیک باندے نوم چیکن ہے او چیکن 142 سو اختی جی 142 جی جی بس سیو کا یار من کو بس دکان ول بچا نے کہ دا بیام من گرے خکڑ چ من دتا 30 ویلی چ ما پی صاحب لو کول 35 پیلے او سو بس 35 والا 40 والا وا آرام خو یلا نا یلا نا یلا نا نو ما خو لا شاتا وا لکه داستر کې ما پټ کېګا دا موږ نه نه دا په دې کې ما کې نه کول نه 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 جی نه دا اصل کې زر تر زر سټ اورګه خو نه نه جی وخت خو به صحیح کنه وخت به دې جی دا سه او چی سپګو بل ډکی دمر بکړ دا څنګه چل دی مطلب می دا چې ګڼو وخت خو سپګي کیږي ګل بچا نه کا ستا سر کې چی شي اخو کټملو ها سجو لګي و تا جی یار مال سره نه کړل دا وی لګول دا وی لګول دا سو کپ لګول ګل بچا تا خو ما کړه ما زه تا وعده کړه نو ډېر خرافات شوی وغه کې ډېر خرافات شوی وغه کې ډېر زیات الګ الګ دا مونږ ډېر یو سیریس خبره کو جی لګ ها نو هغه یو ول شپې مونږ ډنګ باندې ډوم کړه ډنګ باندې ډوم لکه دې دم لته دې تا بيتا سور ازي یو ول سره دې ظلم ته یو ول سور ازي 11 دن سانه کړه دوس کیتا ہے تا خو ډېر خرچه کار دي ته لوګ پی آوندي اسی کې کار دي اچھا واہ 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 جی واہ واہ دا د پیسو زور دے واہ واہ کی جی دا سپین نه دی دا جی دا بیا ترکو هغه لپاره کلرونه شته دا سیل نه دی چا دا گری دی سپین نه دی دا سیلور کلر و سیلور مې نوم ما اوریدل سیلور هم نه دی ول واچا نه کا کمال دیو کتو یار زبردست دا وای دی مې کوی کی جی ماشا مان نه وچو والا تانه وچو والا یار تورخم سے اشنا گرے اشنا گرے سے لیارا خطا کڑے کرتا ہے پھر تورخم لے لیتا واجی واہ واجی واہ بابا لے گو سم پک انگریز کا لیا کرے یا او یو کار پک جی مولا شو او گو رے جی وان خوڑو اغه غریب وووی چیرې دان نه ده او دان نه دي دا پر دی له مزي قرضدار یم خان بیا خو ګرزه مزي کا قرضدار اوس بده څوک پېژنې نه صحیح ده جی ډیر خجی وا ډیر را پسی ګرزی جی ته بچا یو من لګ دې شروع وکړه اوس ویرو با واو پیسې ګورم چې ودرې دې یو خوشی کړه مالدار دې جی ګوتې درې دی او ګوت میسه لور دی واو هیڅ کوم نه نشته خو چې خط پرې نوزي زه را پېختم دا و جون ګره پروزي جی په دې اوس دغه کاونټر ورته نه نه جی نه کې دا نه لا دا دې دا ګټ استاد
خاجی به ما تیرا کی یا زل باو استاد نه کړه دې کوس در کوله کې ویا در نه بیا مر یار ګل بادشاہ ډیر انصاف واره سره دا دې منم اوس دې غریب خپل کوشش کړي دې مهنت کړي پته نشته کوم ځله تل کوم څنګهل نه دا زبردست دوی دا کم دا کاډ روړې دې سې دې خدای خبره ګوره یار سي یار شوم اچانک یو پی سي خو چپرینو کیا باته وا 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 ٹھیک ہے ڈیرا مہربانی یار واہ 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 گارنٹی رکھولے شن گارنٹی جی گارنٹی نہ وارنٹی ہا وارنٹی وارنٹی دا بجی شپگ مست لام او لام بھی بنا لیکن لندے بھی نہ کنے جی او چو دکی کی کنا خوزی بنا دا بس کوم بک جو خوزی دا خلاص شپگ مش پس دا پخپل ٹھیک جو ما وعدہ دے بلفتہ کی کلا بلفتہ کی نو بچی وعدہ دے مبارک شے کنا وسل دا دا اخت خو جی دا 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 اخت دے نہیں خدا اشتا گل بچا نے کا یعنی دا رشتہ نہ کی کلی جو واپس شو زبردست دے مبارک شاہ زبردست خجر لوی کار کارڈ مڈرا کو نہ نمسکار کارم دا پپو بار بار شاہ دے کنے یا ماشاءاللہ ما تو گورا نہیں کا کارڈ ورک کی گارنٹی نہ نہ بس اخلاص ہم دے پوش ہوتی او بلا اور دا سی چیز سلی موسم دے کنا دے گڈی مگر دے جراسیم ورزی وے تڑم چے تین دے سلی او ٹوپے کلاک پسا نہ وے چا خیر نے گنے نہ خیر و سلام خبر دے گل بچا س زبردست کار یو کو دا یرا دا کم دو وے دا دی تے شمیلندن وے تو خدا دے کروڑپتی شو اسے جی جی جڑی بوٹیا اندر روڑے دے داخو یار ڈیر آسانگر دا بار چے خلق دا ٹک ٹڑک کئی نہ دے بندے وقت لگی خود قرآن چی دا چی کم کار ہو شکا نا او خدا چالو بھی خدا سڑے خو لاڑو گل بچا دا کروپتی شو او بل خبر مون خبرو کی خبر کولا چتا وی چ 11 روز ڈنگ ڈنگ دے کول دومرا خرچ دومرا 11 روز بان دے ڈنگ بان دے ڈنگو بیا دول سم بان دے بیا مجلس ہو بیا روٹی بان دے چرگانو بیا ما ویلیو 500 آدمی انو کارڈ دیتا ہے منے 500 کسان دے گوتی ہاں 500 خیر نے یار گورم یا ول سوال آلو او تیری 1100 لوگ آ گئے ایک دے پیچھے اگر دے مالدار کے گز دے مزہ خرابی گی کنا ہاں جو نہ پوی اسے والے نا جی دا ماشے را ماشے تا تو خبر خبر نو دا ہو ماشے نہ دین بھائی نا جی ماشے را نو ما یو ڈنگی دے چتا تا ہاں جی تو منے گل کیتا میں یو نہ سو دے دیکھو دیکھو جی ما تم خبر کو دا میں انسان ہاں جی مولم تو خیر تا سو یغلو کی جی ہاں ہاں نو ٹیلی فون میں دے خبر کو ہاں او السلام علیکم جی گل باندے بچا ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام سو کم زینہ خبر کے ہلال خبر قوم ملکنہ ہاں السلام علیکم ملکن سنگھ حال دے خیر دے خیر دے موسم سنگھ دے اٹول خیر دے سنگھ ملکن یخ دے کا گرم دے دا دے دا سے خکل باران راتا ہوشو ماشاءاللہ بس تے دعاو کا جتل تا پی خبر خار باندے موشی نور خیر دے نوم سے دے یار جی نوم ہلالو یاد ہاں خا خا بس دوں سلام قبول کا سنگا پروگرام گورے اے نائی دوام کی مان سر لاجی باغ کے سے جی آ تراشا نہ تراشا تا تا وقت جوڑو کی اس خدا سے نوے کردم ہون دے زوں پپو خی نا جی جی نا جی سر میں مان شری سر سوری وہ سر میں مان شری خاصو کو دے اللہ خالص نو سر چے متراشا چے سر گنجے دا نو دے وقت لگئی زی موار با پخپول ہے ادی باور اپ اسی نو ٹھیک ہے دا ڈیر مہربان دے جی اللہ لے کتا خوشحال ہو سے مہربانی سی وی وہی چیز دے وقت لگوم زیم گنجیم ہاں نو پرے دا جو لگی خو ایک تو بول بچا زلا سوچ کو تارا اوئے اچھا الگ دا ٹی وی مات کے ٹی وی مات ہو کی خیادہ دے دی سرخ پہ مات نہیں شی ماشو جی ماشو یار وے ودی دکان نہ تختم یا اور سا سو اگے کی سب یہ ہوتے چکلے ماشو پر خو پرے دا بس مر گئی چکلے اے پاپو تا مار تس بولو پاپو لسن ٹو می لسن ٹو می ورا اس اللہ اس اللہ نہ نہ دبلے گئی پپو
کوم چې ستا به ډېر خوښ شي دا خبره ګوره اوس الله تعالی تعالی یو موقع درکړه دا دوای دی پیدا کړه اوس ته لګیا رو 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 ستا مالی پوزیشن زیاتیږي کروپتی لکپتی به جوړے گی خدا جی یا 30000 موغز سنی دی بیا نیمی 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 السلام علیکم وعلیکم السلام بخیر جی بخیر دولت را راغلی نه زید به معلم جی ما زم سکار دی نه جی را شو جی کج دی کرا شو کم دی راش در تاسو جی سو گی بار را شو جی داسه واغلی بار سو تا راش کر او سنگ راغلی یرا جی چا تا ویلی دی چې دلته ډیر خو بریتی روزی جی وای مطلب دوی دکان کې بری کرے او زی نه نه څه څه فصل او گاو کوي سم ما شعور شو کنه جی دوی دا یو چې کوم دی به اختر وته ستا بری نشتا نشتا جی په بلډ می سرمنه تی وستا خو بری نه بلډ نه دی سرمنه وستا او خا خا خپل مخ دا نه نه جی دا وګوره دا بری چې کوي نه جی تا چې کی وګ نه خا تاسو نه چاو وي یره جی تم عوام وی چې دلته لاړ شي او دا بریټ دې کسبات تویلی کنا غ ملنګ به ویلی چلتا لار شي خو چلتا لار شي وای بچانه کا زمون عزت تاسو سره نشته اما سره سیمو نشته شته ولنا او مو کتلو جی دا بو دنیا خبر شي او دا چې سمره قیمتي بوټي دي کنا دا دې کې کوم بوټي جوړ دي دا دغه شمیلندن شمیلندن جی شمیلندن د دلنه جی دا غزه نه جی دا فرزی را دا خو زمون ملګری دی غوث محمد غونسه خجی اغه تل او داسې دی تورخم باندې جی جی اغه س شات روړي جی جی ډیر خېسته وو اغه شات بیا مال را کو ما ته وی داتې استعمال کو خره چې با او غړو نه زما سر باندې او گاو شو وخته او ها ها نه ته ورونځه باندې ډېر کلاسیک مانه الګا کار په شورو کې صحیح زه او دې کې یو بل کارم شته ګل بچانې خو دې کسې خبرو کې نه دا یو بل خو خپکی کې ونا ګل بچانې کته خو کار خبره کې بیا خو هغه انسان خپکی بلې به نه کو نو خو دې کو وې کو ګل بچانې کا وې کوم جی خبرو کا ما دا خبره کول ګل بچانې کا دا اوسو زه دې ما باندې اوسم شک دې ګل بچانې کا خو نه کړې نه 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 جی یقین دی ته چې د جیل نه رالی که نه خدای شته که ما منله چې تاسو به راشي ولې به نه راځي چې مونږ ژوندي ولې به نه راځي نه کیا دو تر سال واسطه کیا نه نه لالې نه کیا لالې نه کیا را ګل بچا نه کا ما کومه خبره کوله دا اوس خبره دې ته یاد نه ده داړو خبره ونه نه وا کوم ګل بچا نه کا خبره نه خو یار نه کوم دې زته نو خو چې بي عزت خبرې مو کاوه نه چې ښه خبرې وکړه نس تاسو په دې فائدې کې ما وی یو نیم انساني ماستر سیف د دې وختو له لاسم تنګي او ها ستا خو ماشاءالله کوم دی وخت دی کنه زم عمرې دې ته نه ختمو نه را ختمولم کې جی نه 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 شوغه خله ده دا کنه مطلب اواره بغیر ویختو سم دا خو یو بری صاحب کې ده کنه خجی او دا ضروري خو نه چې دا یو ځان بری دی دا ګورو کوشش کوي نه روزي او جی ګل بچا نه کا کا ناظم سپرارو کې دی شي رام شي کنه نو هغه سره بیا دی بری تو سره یو علاج پام کا چې بوتي ونه ونه سي ها لګه مالدار یې کنه غریب یې خیر او د دنیا پیسې وا بچا نه د دې بری نشته یو مالا بری تو گاوکا ها بریک تو شاو نه او بچی جی دا دا دی کی دا دی فارمولې کی دام ها سه نه بریت پز بریک ون لگے دیتا آ خراب نو کے دیتا ز مخ کی مخ دا بچا بن دا کینا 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 اللہ نے من شرور ازا ہو ٹھیک ہے یار بس کو دو پیسے اون او اجی پتہ وئی دے روڑے دے کنن سبا ډیر زیاد فراڈ شروع شوے دے گل بچا نہ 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 دیکھو ایمانداری باندې کار کیا نہ ما سب بل خبره کول غختله تا وادو باندې خبر ولاو خو هغه زه حیران یم چې تا دومره خلق راغختی دی او ما 500 راغختی دی 1100 رالو عدالت زه ولاړم یو تا کارډ ور کړی دی نه السلام علیکم وعلیکم السلام چې ګوم شپک لین لګې دلې دی دا سوګ دی وې دا دوستان دی نه دا ډیر زیات دی یار سو 1100 دے پیسے منه دیتے 500 دے کی 1100 دے چھوڑ 1100 دا دګانې پاسې دې شوړو نه اوس دا خلک پدې نه پويږي چې را یو انسان دی هغه وس کیږي یا نه کیږي 500 کسان 400 کسان لغوتی
او تم راز او تم راز او نو داسې خو حرام دا حرام راځي کنه چاته دعوت ورکی هغه بزی بول و نزی بول چلاړو حرام خوړو او بیا دا استاد ابرید میچ کوم چې کوم ډیزاین وته ولګو تا به زه خو کوم بیا وتا ته داسې داسې ولاړی نه نه بیا قبر کې راځي یا دای داسې کیږي یا قبر کې چه داس اخکته ای انسان اصلا اخکته ده نه چه داس اخکته وا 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 سه خبره دیو کرد گلباچا گلباچا نه گستا و دی کشته که فرق ستا دی بریتو کشته که فرق نیست تا گروه پخ پلا گشتی نه کشتی دو توایا کنا اتم خود چپونه کم نه ما تا و یا کشتی پخ پلا ده نوزده خدا سوچ کن دینا خلق پواده بانه نمرا پیسه لگی اوه چتا گاڑے رالو ریل رالو کنے جی ددی بے رنگن سپور دی کنے لگریس پکار دی لو اچانے کا ادا چرگو گل نی تاسو گوری خود اگ دے کنے دے یارا دا کیا بات ہے ایک دم بریت رہو تو جی جی او سم کچا بدماش شو داسے داسے واہ تاسو جی دے دی شیشے کی گوری ارے کدی کے لگ تیل واچ ہو یا واہ او تیل ور بجے واہ جی واہ تا پرے جی دے سوئی یہ وہ لاندا تا وے تے فرق کم ہو جاندا خبر مشران لگیا مشران یہ خبر کئی تو انسان خبر دی ما دا سوچ کول چې دا دوسر چې کوم دا دوی دا نو دا که مشهور شول خو بیا خو دوی تا لفت نه درکوي یاره ما سر سرویس د شیطانی کې کنه تو زموږ ورځې کې لته ولې ول په چانه کې زو مړه بل دې په مزور زا سچ نه نه ما زا بیا زا زا نه نه مزه مزه اے بل خبر بیا به چې ما باندې هغه اپ کې چې زو خبر مدونو باندې نمرہ پیسہ لگ گئی کمی پیسی دو لگئی دا چا بل سلام کا آقا سلام سنی کیا لے آن سنی جان کیا لے پتر دینا مم تا پوزو کم سای مم سای خونے دی پکار لکم چی وطو لگو کنا لکم مطلب چی وطرو خیجو کنا تیو مائی ورد غر کیا جی کار کلا زکیر شو نا کاو بان جو سا گل بچا نے کا زمون نے چا چرگا پٹا کڑی ہو چرگا دے سے چے غل داس تول داس ہو بس دے چرگا کے کے دا گر میں گل بچا چرگا کے کے دا چرگا کے سنگ کی چرگا چرگا یاد ہے چرگا نا چرگا مو بس تے وے دا زما چرگا لکز در تو دا چرگو غل نہ ستارور خو جتا دا چرگو غل نہ ورا بیکینو دے بریتو سره کو بالکل تو ما دنیا نه کوم چرګه پټه نو بالکل زما بریتی وینه نا اوس می بریتی ولګ بالکل بل بچا نه کا ته پوجا یقینو کې چرګه څنګه تختوله منډه وا تک سي بریتی یو چرګان خرسي زکه داسې ښکاری د دوی چرګانو دکان دی چرګان فروش ده واو جواب یا کمال دا ہے نا منټه وی جو بالوک بیا اندن ته وچ بھی کمال کمال خیبر باندھے کیٹو باندھے دا اشتہارو چلوا بیا تخبل دکانداری گورا 2000 کاوے دے بانے میں دے صاحب کسے پیٹرول اچھے سر لگی سوئے مورز دے سوئے مورز دے میاش خوش اچھا چی دن نوے نو دیو کاوے اس کے پیسی نہیں اور کڑی کاروبار کتنے مان دے کتنے مان دے 2000 دا خیر دے 4000 روپے شتا کنا مستا وہ سردی کر دی سر اے پتہ لگی اجامت ہم کو کہنا اجامت کے اجامت کے ریل پریدہ
کدے کور تلاڑو او دد کور والا مطلب دے شمشاد خان خپل پروگرام کے پپو بار بار چھدے ہر کلے وایو پخیر علی شمشاد خان خے اللہ تعالی بال دری سره بچو سره رونو سره مور ما خو ډیر مسلو او تاسو پروگرام مې پتو خاجي خا او مخامخ تندې ملک خاري شوې خا اللہ دے خیر کی طرح چے تندے تا اسے دا تندے دا بدل نکی نا نا جی غرب دا تو کے بیک گراؤنڈ پچ بجوڑ چھوی گن کور گرا تو وے جی رشتہ جی او وے تندے دے خالی دے نوے سے کولر جی رات رکھا دا سے تندی نہ قربان دا کو خے تندے شمشاد خان صاحب تو تو وے نور خیر دے جی ہلو شمشاد خان یرا خپا دیکھ لو کنا گل باچا نا خپا نا اگر تو تو بیلنس ختم شو نا کرے گا پپو بار بار شاپ دس پپو انجینئر شاپ مطلب دا مطلب دے ماسٹر صرف تا مکل کار نہ کی بر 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 ببر ویخت انسان وان دے آغا دے چا خاموش ہو گئے نا پیسے والا بریج چیک کا جی پیسے تے علم اصل کہ وہ سنگ کاری یو من گل بچا نہیں کا یہ را ڈی زبردست کار بالکل وایا وایا بالکل زبردست کاری ہو یو خبر بلے دا کنا ہو درے گا چا بلے بکما خبر جی جی نو ما خوزی تاوی ہاں چیز بر بر دکان تزم او بریتی بلگو لگا بریتی بما راخی جی با نو دا خود عمر زر رو خطی چیز اوس کور تلاش بای با میای با ما با بوتانو بوتانو نا گورا دا خوز دا اللہ تعالی میرا مانی دے دا دے دا غدر سے چار سے کری دی خیزی نا بس تا بریت نو مسئلہ ختم ہے تا بریت را لو بچہ نے کہا او چھتا ہاں جی ٹیلیفون سے کہہ رہا ہلو داری دا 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 السلام علیکم سوک جی جی محمد رفیق خان تا سلامونا بخیر علی مبارک زین تا فون کرے دے خیر جو محمد شفیق خان جی محمد شفیق خان او نمبر بس تاو کو دغه نمبر دے او نجیب ملک دی وختوله کلر ورکو دلته مون کلی کی ورکو خلص راز پاس بیا سپین چی وی کنا بس توله دو کدا کا چلی نه خا او نو ما ویل ګورو ری صاحب دغه تا بس دکان تا براشو چی صحیح رنگ من ولا ورکای چی زر نجی نو دا غیب ما نه بیا سو پی سی تا سو والی سره د خاطر زما رو دے کے سے کار نشتا دے کار دے دے جات کرے دے بس خبر خبر دا سے کار دے رو رن نن سبا کا تپ غگونو اختر او خل غوالی کنا پ غگونو نہ یہ سر بال نہ یار نہ نہ جی غیر تو خل کو پ خوا پ غگونو اختو کنا کلر کول غوالی ہاں نو پ غگونو کم مون وختان پن کی دغه کول شو خرچہ و گل بچا نے نماز جیب کے اچھے ستا کار دے تخپل سڑے کنا دا گل بچا نے دس تخپل دی وہ مشفی روڑ دے دا اسو گڑا روڑ دے بس بل نہ 35 کی گی تا نہ وں 35 وان دا سنگ خا بیا سٹیمبر اسو اخیرا با تے دا سی کارو کا اس خمون سر رش تے کنا جی خاجی خا او نو بس یو دور از پاس راشه خو ګوره نمبر مخ کې علی نمبر والا ها وی پیسو نمبر په دوره نه مخ کې علی څنګه چې د غری ګاډن کې خلک ډاکټر نه مخ کې نمبر علی یاته بتا سو نو ها و غي خو دا سي کوي کنه مونږ دغه نه کو مونږ ډایرک وایو چې ته دکان ته راشه محمد شفیع خان ډیر مهرباني جی سے چلیا آواز نہیں دلی کڑ کڑ پکڑا نو کڑ نو کڑ ٹیلی فون سے کڑ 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 پوک سر جی پوک سر کڑ اسی جی بولے دل پہ شوش جی
ډیر مشهور شي مشهور کیږي دا بس اوس په دې کروڑ پتی شي او زه هم سره خشم وزي اوس سمام زه هم خوب وینم زه هم زه خوب وینم لکه دې کې دومره زور دی په دې دوی کې ته ماته لګ وګوره صبر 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 ماته صبر دا دا یو وګوره سم چې په لور ماشته وګوره زم داسه مایو ویلن کتلو چې ډیر بدکارا کېد لا سم کړي پاتو دې پته نه چې څه نه کار راته مګو راکړه یاره زه خویم چې دا بریتی یا کمی کوي یا دا مخ ولا زیات نه نه جی دا چې کوته لړ شي کنه دله بخله کې ایرانی چې ډیر اتلو سیم نو او چې کوم له چونه بد مش کړی دا چې کول کې ولا سو ورم کولاو نه کی دا اوسو پر دې سره دې پیسې والا پیسې بچې راکړه کنه پاسه دوه باندې خبره کړې دا د دې زریر مالدار يم جنو ها ورته 30 لګي غوزه دې 30 خوش پیسې دې وزیر څنګه نه تاسو داسې وزیر ته په دنیا غره کې یو چال بدل شو یا چال په چا په دولو وو واه واه لا زن واره کار دې بل خبر جی ها جی پورې پیسې خو در کوما ها او ککار یو نو کو بیا وی لا کار دا کارو شو دا بهتره اخته نی بدا سره نه دا اوس په کوم موزیکو راته دا ورته دی ورا ورته دی کنه دا کوله ورته دی خو خوځي وا ورته دی کپلار دی گنجي یې غم راول ها بالکل راول پس وی کوتی ټول دا پیسې راول دا پیسې واغستو جی پیسې پیسې وا چالتا گورے کا گڑھ وال لاڑو دے بابا ڈزے کئی نہ نہ جی او بچی اس کو بس بدمعاشی چی کرے جی بس منگ تم کارو کتو نو اس کو بس بریتی شو بس کتو مار لے بس ارکا کا خیال رہو یہ سمات رامات میں کسان سلام مارا زورزا اس کو دی ارمی او چی دیکھ قتل مطلو کی نا کاو چی تک نوم بس تاس ہو جی با جی سلام علیکم جی وعلیکم سلام تا تا نوے ہاں ہاں بخانہ پاڑو سوگ جی خاموش تھے یار دا چا ٹوٹ ٹوٹ ٹوکو نتا ہو نما تو کڑے تو زایو کس بار ہو لے دے نظم سے لکڑی جی ماں نے لکڑی نہ جی ٹوٹ ٹوٹ دے دے یار آویں دے ٹوٹ ٹوٹ بنے کم خجی خجی یار یہ ٹیلیفون ہو کرو جی ہاں ہاں اچھا خبر کولا دا خلک دومره پیسې چې په ودونو لګي او دا پیسې دې له کوم لګي او دا بل څه لور خور وي دا هغه واده وکي دماش جوړ کا ثواب وګټي روان جوړ لکی ځکه لکه خپل باندې نه وړي جوړ او دا تو کا وی باندې مهرباني ورسره شي دې ته وی فضول خرچي کم چې سنت طریقا ده نه مهرباني دا خې انسان ډیر خې انسان دی دا بختيار سنم نه امتیاز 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 بختيار رور نه ها او ډیر خې انسان دی نو دې ته وای فضل خرچی فضل خرچی سنت طریقې باندې موږ دا ټول کار وکړو نو ته ګوره یا دې کې اکثر د زنانو ډېر مسلې کنه چې سړی وته وي چې بس دا سي شرعي تور باندې واده وکړو نه یا خپل کې بس وې پلان کې بس وې کنه نه بالکل ٹھیک نو کپڑو ډېر مسلې اوس یو جوړ کې داتی له دې نه خیزا بلوا دولا افتا پس بیا بیا بوله جوړه غواړي دي کې خوځي قتلې مغي ټولو ما ته بوت جوړه جوړه آ سړي و وسي يا به نه غريبي وا خو سړو کې دا شي نشتا دا سړي غریبانان چې کم دي کنه به یو شي واخلي نه کې بیا کار ده دا پیسو له ونه کو پیسہ تاسو شي روان دي او بس جی سره نه يرو په دوه ما خاله چې رواني ګم رايات شي ته روان شه دغه د اورو سمې سدي آ جی شیمپو شیمپو خدا دې چې پپو ډیر کمال وکړو ګوره جی او سهران توپ دینا چا خلکو نو دومره پیسې والی نه نو کمال خدا دې چې ما حیران نه او زه خپل وخت ته حیران يم چې دا وګدو کوم یا لند کوم نه نه سیو کدا خپل ځای باندې ګوره ګپې نه دې دی وای دا چې کم دې کنه دې دا وای لګ رزلټ راوځي دا وګورو چې دا خلکو باندې اثر کوي نو بیا وکړه دا نه چې صبر چې زم غړ غړ اسه خوند خو په سړی کې یا نو پرې دم نه غړ غړ یا ټلیفون دی السلام علیکم جی او یار ما ته و شو سلام سلام علیکم جی سوک وعلیکم السلام جی دې چا و نه خبرې جی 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 خور خبرې خو جی سی وې جی دا د ماشین څنګه ته هغه راځي دلته
خدا راستی کا ٹک باندھے خبر دا ویگن سٹیم جی ویگن اتے بجے سار روانے گی آواز راضی آواز راضی لگ صفادہ سے ٹی وی دغن لے رہے شی آو جی خا جی نو وخت خدا کو زنانا دغن دے نا معصوم بھائی کرے بچے دے جی سنوں دے بچی پپو سارا خبریں رکھے السلام علیکم جی وہ لتا سو جی معصوم تاسو خی جی خوری رشتے دار کا ٹیلیفون گنجان منجان تر دی بھی کدی کرے ماما دی اور ان فن کے روک گل باچا نے جیل کی چابری تو کرو چسنگ رالو لگ درو کو خیر دی چم گاوان کی خجی ملایا نے پراٹھے بھی آخر سادہ روٹی نکری کوئی گرانی دے گرانی سنگ دے اما کا روٹی استعمال ہے اما کا وڑی استعمال ہے اما کا فضول خرچی کا وہی گرانی دے یو بلب زیبان دے شیل بلب بلے گی کور کے گرانی دے اول بڈی وا ادا سے لانٹان بلے دے ٹولو بہ گزارا کولو خوشحال ہاں جی اج اما تو شو جی رخصت کا رخصت کا جواب خبر ہو کم تھوڑی جی جی کیوں ہو ہاں جی خبر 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 اخبار میں اگست دے پدی کے ضروری خبر آ رہا وہی یو سڑی پیوزی کے یو پلاٹ واغش او کنے چے اور اے پلاٹ دی گل ہے ہاں جی چا پلاٹ واغش نا پلاٹ خبر ہے نا پلاٹ پلاٹ یو سڑی چے پلاٹ واغش کنا او چے پورا پیسے اور کڑے ہاں تو کنا چے دا پٹواری دفتر تلاڑے نو او تو پتہ لگے دا چے دا پلاٹ کو مخ کے وہ کسانو خرچ ہوئے دی یا اللہ تو با دمرا فراڈ دمرا دھوکا او اسڑے اس اگے پسے کلا یو سڑے راضی چدا ہو سما پلاٹ دے بل ور پسے راضی اسڑے تمرا پریشان دے نو خیال کوا چدا ماشاءاللہ اس کا کاروبار صحیح شو کنا تے پیسے دے سر راڑے او قسم کا اخلی کا کور اخلی احتیاط نو دیر جان دا کم سا مطلب دا او تپوس بکے پوس بکے
پوز بکت مالا ملی جی بلار کو مالا ملی کر جی زاد شاگرد خود مالی کنا تو بده ہیلپر ہے کنا اور جی دا سے مونگ باندیم دا فراڈ شیو مونگا دوستانو چے لاڑو اگا خے دفتر آفس باندے جوڑ کڑے او پوری اعتماد باندے اعتماد باندے نہ کہ نہ تو مونگ روٹی نوخرو زور باندے کڑھائے روڑو ہاں کڑھائے چوکا تو تیشو اس پکے نو وی تازو لے میں کڑھائے روڑے میں سر پیش پکے نو لا حول ولا خالی خالی کڑھائے پیشو نہیں آدھو یار پیشو نا وی پی یار خالی کڑھائی رہا ہوں علی العظیم خا نو ذکر سے دا بے وقوف ہے سخ بے وقوف پیشو یاد ولا جی پیشو ماستر صرف تم رب نہ لا لا ستا غنی ولے خچی خا نو غا مون چ لاڑو کڑا ہے روڑو میں لاسیو کوئی تاسل میں کڑا ہے رو مل کا وقت ہے گوشت ہے چوک تو تیشو وی دا ولے وی دا ولے تیشو تیشو تش تش یاد ای تش خالی ام ٹی تیش تیش ہاں تیشو خاصتا بس اگوی دا کور تا یو سو زان لما گوا خوالی دیکھے بس سورو کی بیا مونگ پیسے ور کے حال تا مونگ تا زیم ہو خیلو دا چون وانے نہیں چونا چونا چولے ہو دا ستا سو دا دا دے دا دا دے خود دا پر چون نا چونا اپنا کے کچکڑے ہو مقصد دا دیر کا مکل ہے یار تا سونو جی پر چون وانے پر چون نا یا چونا چونا بند بندی بیا آغا جی مونگ تا اخری دا دیر گران دے دا بتالا ورکم او سا بول چاو اوئی مل بس دا زماشو دیتم لار دے دیتم لار دے اور پیسے دے ورکڑے پیسے ورک ہے نا ایڈوانس بکنگ گوشو نورم نورم آخر کے جی چے لاڑو میں دے باندے کار شروع کو چے کار میں سنگ شروع کو شانہ دو درے درہ پچا ہوا لے اسے کے اسے کے میں دا مازے ہے کسی دا خوزہ ماں دے ٹول ہوئے بیا بس اگر ٹول سے باندے ٹکٹر ہو گردولا چونہ مو نہ غیب ہو خجی اسڑی باندے اللہ سڑی سے لاڑوں گریش دا کے سڑی ٹیلیفون نہیں کو کس ہو گیا السلام علیکم جی ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام سوگ جی دازی شینو ماما سره لگی خبر کو گل باچا سره خا السلام علیکم رور دے گل باچا زمان نوم نے ابے رور دے خا خبر کوا جی جی سنگ جی خیر خیر دے جی تاسو سوگ منگا نمان سری خزار یونشتینا خبر خا خزار یونشتینا خبر کو سوگ السلام علیکم وعلیکم السلام سر لگنے بیا بھی خطب کم زی کی راکھی بس نیم شرمانی خشتے تو نیم نیشتے ہمیں تو کنا روکی ہو داکی نیم شرمانی والے خطول ہے زوائی نیم شتا نیم نیم نیشتے جی دا دا نیم پیسو خبروں کو بس دے مانے کو ٹوٹل خورا کئی دیر زر رازی یہ وطن کنا فیس بس فیس دوم را دے کنا جی جی چی دیر زر خودا پورا سر مونگلو چی پورا ویختی کنا نہ نہ جی 15,000 میں خرچ راشی تاسو رو لی گئی کنا دا نیم کی چا کھولی دی کہ سنگ چل دے تاسو کر مگی شتا نہ مگی ہو بے ہو کی شری وقتی نہ بس اگے خپل کار کڑے نی می وڑی کنا و سگی جا سو کو کی سکے خاصی نہ تو بس دوائی موی بیا راتا او کھائنو بس دوری دا تا فیرونی پپو باربر شالی رونی او گل باچا نیک زمیوار دے نا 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 زمیواری نا کارتے کسی ما بس بند دو کاری تو سڑے راوالا بس بس جی تا سوی رو لے گئی خواہ خواہ جی ٹھیک شیو تھی آئی اللہ مارا کے جون دی لے رہا خواہ نو تا پسی کسان دا گئی آجی زیغ کس پاندے لاروں میں یار آخو ٹیکٹر ہو چلو لو بس سکے گی زمان پیسے سڑے غیب دے دیر و خلق کو پیسے اخڑ دا دیر اعتبار وانے کار دے بخیر السلام علیکم ارے خیال لائے کیا لے نصیر کے نام ہے کے نا بیٹھ یار کیا حال ہے مہربانی جی مہربانی طبیعت وانے خد ہے شکر الحمدللہ پپو باربر کو دادی کنی جی دا دکان دے جی تاسی یار نازے تم رونا دادی پپو باربر لے کے پپو زیمو
او گل بچا منی شاگرد دی وجی اگر دی نہ اندے دے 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 پوز باندې توت دے تور پوی پوز تا ما اور دی دی وی تو سر یو ډیر مجرب غوند نو سرا بلی دا تار تاسو سرا یشتا او دا غریب سړی د مسکار الحمدللہ غریب شاته وې واو یم خو ما جی جی خبره کا خبره نو تاسو څه پکې روزي زما جی زما مسله دا ده مخکې دا زما زلفې ډېر غړ غټو شاته زلفې یادې لکه زما لکه زما زلفې چمچمار دې مور دې نه دې وې مې راځلې زلفې دې ټنډي ټنډي چاو ډول نه ٹھیک ته جی او ډول باغه دا ته لمزه دا سې زلفې بس خیر ان شاء الله تاسو روخي جی کنه جی جی نه کو کې روانه کنه واو څوک بدای نه وي پہچان باندې ای ورورا جی چې څومره پیسې راځي څومره خرچه راځي الحمدللہ بازار سڑے رہے ہاں بازار خرچ کو گواڑے دکلی مالکی ما جی واو ہاں الحمدللہ اگر بچا نے کا ٹیلیفون بس تے امرا ملک کو سزا دا السلام علیکم جی وعلیکم السلام گلبشا صاحب سر دے سر خیریت دی سر جی مونگا خپل محسن تار کلے ویو السلام علیکم خیر سلام علی سر سنگ علی علیکم سر اللہ دے بار لرا او بالکل مو پہ جندے خیر طبیعت خدے خیر دے او شکر الحمدللہ مساکلم خبر کوم زیارت بلوچستان نا جی بالکل بالکل جی مونگا سلامونه کو ډیر خصه زه کې تاسو سه گئی سلامونه ډیر قبول کړي سلام ټول وی وعلیکم السلام وعلیکم السلام خجی بلوچستان کې غټی راځي خجی طبیعت ډیر کولې پروگرام دی او بس تاسو د پاره دی او پښتنو د پاره پروگرام دی د پښتنو لپاره مخصل لري چې مکتب صاحب باندې مم سلامونه وایي واټس اپ هم دی اخبار وایي دی خایسته مجلس دی مونږ وایو سر جی او مونږ خبره کوله دا کوله چې د سس دې نه ټنشن دور دی انسان خفغان باندې دی خیر سشتا بیا هم خفه دی مونږ کوشش کوو یا خفغان باندې کوو خوشحالي وکړو خفغان او بستا شه ټول انسانان د خدای خفغان لري کی په بچا امین الله دې آباد لره بس مونږ خو یو چې څه خوشحالي تاسو الله یې خوشاله لره په کوبر باندې دې خو یې خوشاله لري بچو ته اچھا دا دې خوشاله لري ګل بل ماشلو مل مچ راغل دې الله دې هم خوشاله لري امین امین دې خو دې هم خوشاله لري ټول خدای دې چې پټولو دې والان الله ډیر ډیر باندې جی الله دې تابات ساتي الله دې خوشاله ساتي سره بچو سر کوم صبره خې انسان دې چې دعا خبرې خې او ګنا دا صدقه دې مونږ خو خوشاله صدقه دې دا صدقہ دا بول دادے چھ مون خدا سے کہو چھ اردا خفغان دور دے ہر سڑے دویم کس اسے پریشان دے خوری زیاد پیسے وی کور وی بچی وی خیز یار سے ہی دے پریشان گل بادشاہ دا پتہ دا کہ مشران سو وی وی یا لیونے خان دی یا اللہ تعالی چارا توفیق ور کی پدی دور کی پدی حالات کی دا خندا دا گانا شو چاتا خدا چھ کم دا کار دے دا گل بادشاہ تا سو شو دا ٹور خدا چھ دا پر خندئی ہاں جی ہاں دا یقین کو چھ دا دا ثواب کار او بول دا دے تے کہ شاتا جی ماسٹر سے لگا تو کو ماشاءاللہ سکول وچ چھٹیاں نہیں ہوستا نا نا ز کو چھٹی موڑی نشتا ہاں کام کام او بس کام او دا دے چھٹیاں نہیں سنا تا سو لے آرام نہیں یلا ز کو نہ نہ کنا دا کو سکول مالکان دی سو شول خوچے دا خبرہ لگ بر لے وہ تو اورسے گی کلی شی پدی حق دا بسوک رسے او چ اورسے گی عمل بسوک کی اورسے دزا عمل سوک کی زما بچ باندے دے دو مردان اولاد دے جیا بچ بال بچ باندے بچ بال بال بچ نو خرائے دے نان وسے دے اچھا اچھا اگے دو مرد دو مرد دین وقت دو مرد جی بیا دو مرد زور دے کوئی وقت زیر تیری گنا تے ول ماشوم نے او دا بریت کی زر جائے نا زر زر دا خو پورا او کنا نو اگا چ سکول دا زین دومر بستا کے دا سکول کے یو بستا دا غلط تر نہیں اب تر نہیں نو اگا غریب کو بو تو پشا پری دا سے دے ان دا سے روان دا چلوے شے سی وئی نو خدا خاطر ہو کہ کتابوں نہ لکھا مو کہ کم چ سبجیکٹ ہی نا پا روز باندې وای دار دا ماستر سے تو وای ماستر سے ناست ما ز چی خبر بول بچا نے چھٹیاں لے ور کولی جی چھٹیاں سو پوری دی دنیا میں اش پیس ہو گئے چھٹیاں لے ور کولی جی دا اس غٹی فیصلے دی پدی کے مشران بکینی حکومت
خو امید لرو ته جرابه غاړه ته واچو بس دا خبره کوو بل بچانه کنه اوس به چې مل مدر ته خپکړو دا خو جی چې ټول مشترک را غون شي دا بس زما وس کې دې کم خبره کنه ته به وس اخی زه پغه کار کولې شم او چې اوسه زما په وس کې نه دی نو خدا دې چې امید لرو دا یو خبره امید ساتي 75 سال کے امید ساتھ ہی ہیں امید کے ساتھ ہی ہیں شاباش شاباش تا کور صاحب ہم نے ملک صاحب جی دے ناس تھے ملک صاحب تاویل زمون کے لیے کے نور گنجیان گل بادشاہ سے ب دتا میں وے لے دتا بلکہ تا سو پوی کئی کمال کار خو کو ولے ولے تم مطمئن ہو ما زما پکلی کی دمر خلق دی در باندې ب ایک دو نمبر ب در باندې گنجیان خلق کسے شک دے کے بگوان جوڑے گی دادی مطلب تو زمیواری جمع کار کو تو زمیواری اخلا کس شادی سے نہ تو گواہی کرنا گل باچا تو دیشے گواہی چھ دی ماستر گوان گورم جی سڑے کینی وختر تو دے گواہی چھ دی پیسے مگشتی او پیسے تے لاندا رہندا ہے نا ٹھیک ہے ہاں تو سے کہ دوی خطا روڑی نہ کنا جی ہاں او تا جوڑ کڑیندا بالکل ور پسی دی منزلیم کھڑی رکڑی ہاں اے تو تی نہ مسئلہ امتیازی دے خود سر نو تے کنا نہ نہ جی دی نو بڑا شکل لاسی دی بیٹا بیکار ہون دے خکار دے تے لے نو مشورے را کڑے مشورے دے کڑے ہاں یو خبر تا کوما جی پیست جیب کیا چی دوی تا جوڑا کرو راش جی ورش دے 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 خدا سلے پدچا پزی مورے کی مرا والا گورا نا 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 تلاشا تلاشا چی خیر زی من خیر کاری زی مورا راز جی اوکی نا کی نا ٹیسٹنگ پیو کوئی کا نا او گورا ماوز بار تا گل بچا سٹ رن اس کا جی یو خبر دے رکھو ما یا خیر خوا دا خلق کو بار بار دا خبر کری نا نا خیر دے اگا گورا جی خلقم دا خبر ہے کہ نہ چ فراڈ ہو دو کو نان ساتا اب گیا تھا سر پیسے غائب دے سڑے او پیسے ملاڑے پیسے ملاڑے دا چکر اخر کلو پکار دے چکل ہندا کار کئی کنا نو دا کاغذ نہ دا جدا کاغذ نہ او دا چکئی ٹیلی فون دے او یار اتبار ہم سے سیز دینا دا کار اتبار باندھ نہ رہا ہوں السلام علیکم جی ہیلو وے ہلو جی وعلیکم السلام السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کروڑ خبریں کئی کم زندہ میں کشکول پہ بولنا دے گل بادشاہ نو ٹیلی فون کتھے او ایتھے وا جی میں ایتھے بیٹھا وا جی کیا لے ہاں نا کہ کاوا پہ لا لئی ہے اوے اونوں کہ میرے پتر نو مچھ لائی ہے تے اونے آ کے مالی ڈگا کیتیاں تے میرے واسطے تنے مست بنا دتے میں ہن تیرے آنا پہ سکاوے تے تیرے میں چک کچا چٹھا باہر کڈن والا اینوں منو پہلے بھی کیا میں نے کیا ہے مچھ خطرناک ہن او دی چال خطرناک تے بھلے پتر نو بدماش بنا دے تے بادشاہ گلے سو جی وہی چتا سو بھاگے من او گو کو پتہ پتا اپنی دکان میں تیرے انا میں ہم سٹینڈ لے کے تنو میں تیرے میں قبلہ برابر کرنا خبر کا پتر ہے گل سن اگا جی اگا جی میری گل سن او میری سچ غلطی نہیں کہ وہ تو مجھے اندر دیکھ کے بدماش بن گیا ہے بغیر بریتوں نے آگا گیڑ روانو اس کے منو چھ کلا برے تو لانجا سوئی سوئی گل باچا سوئی لانجا چھوڑ کو نا وڑی سوئی دل ترا گلے نو سادا گوند سان چھ ویب دو ما برے تے نشتا اچھا گوٹے کونتی اچھا گوٹ ہاں اچھا گوٹ ہے کہتے بدماش ہے کہندا اچھا گو واگا ہاں جی او چھ دے سے نہ ہو تو لو او چھ دے سے نہ ہو تو خیر دے ماز گو یو یو میں گوندی کو یو میں رکھ پیا یو میں لا خبر ہو چھ دے سے نہ ہو تو نہ مالے لرا لو ہاں وہ چھ مالے لرا لو بریت ہوتا وہ لو وہ پسٹول لگ تے مالے ڈزا کیتے کہ نن نہ پس سے بدماش ہوں ہاں راشکتا رے مو مو دا نہ وڑ چھ تو ڈزو کا کنا مو خالی بریت وتا دس دا ڈزے کڑی دی او یا وے او جے سے بدماش ہوں میں معافی چاہنا ہوں جی روان ہیں تا دے سب چھ ڈا روان نہیں چھ میں تے دکان بند کرنا ہوں زے نو ایک زمنا ہستے میرا خیر دے خود اللہ دے خیر چل تا خطا ڈس کے اونن لے گئے میں یار اصل خبر ادا وا خطا ڈس کے بل طرف لاڑ ما نا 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 جی لان جا بام چھوڑا مطلب دا دے چھ پر دے بے تو سورا تری والے پڑے مازو دا خراب ہو اگر مازو خراب ہو شو دے لے سر گئے تو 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 دے لے
چاغه نه گیر جوړ شي دې داسې او هغه مالکه دزه کړي دي زیر اعظم خاص نه دې خو نه چرته زرا ناستم کنه لکه صاحب زو کنه بیا ګډ بډ باندې خېټه دې نه نه سب ورو کنه بس خیر ګوړه زوسی مواره او الله جی موار دے گلباچا الله کو دزه سی موار دے خدا ستا تو شو وے وے ماشاء اللہ تا ہمارا سم انگریز جڑ کو کلمہ ہوا ہے انگریزی ختم ہے کلمہ ہوا ہے اس سے انگریز پاتے نہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم واہ ہم مسلمان لا لا سکتے ماشي ما شاء الله اللي بيحطوا لك ولا ليك ماشي اقول يا رب بس سويس سويدنج يا بنتيس وان سكرو اه يس اتس فيري بيوتيفول فيري فيري نايس ويختو صار ودي لاتين I am very happy. Oh yes, happy. But yeah. Your name? No, I'm Mr. Imtiaz. I'm Mr. Mercedes. Mercedes. Peta. No, Peta. Mercedes. Yes. Mercedes. I am going to Latin. Yeah. Beautiful. Beautiful. This is the girl. Gulbachane ka. Gora u gora kana. Di dawai ki kam kamal de. Zekho ehram cho. Ya da spin kho spin di. Ya gulabi ji kam di. Kya baat hai yaar bas chab she. Rashte daun. Assalamu alaikum ji. وعلیکم السلام گل بچو په خیر هر کلاي ته تیا استري ماشي خوای دې خوشحال ساته ډيره مهرباني چې زمونږ روډ څوک خبره کوي زه خو د شمالي وزیرستان فرمان وزیر خبره کوم گل بچا بالکل یاره ډېر درنه خوښه مو ډېر زبردست سړی او زنده‌دل سړی فرمان وزیر صاحب تاسو سپیشل سلامونه سره د بچو سره د دوستانو وعلیکم السلام پروگرام دې شوشتای کنه روزانه کثیر منجلس څومره پروگرام د کسان نشته دي ټول ته سلامونه ورکړه د شمالي وزیرستان نه سلام الله دې آباد لرا فرمان صاحب خوشحال اوسه پروگرام بارا کې څنګه پروگرام دې خوښ ده یار تاسو پروگرام نه ماته کوراندې مخکې ملو شوی او دومره مطمئن او دومره خوشحال هر سړی ته ویلې دي چې د ختم باندې ټي وی لگاوي بل بچاغ دې بالکل نشته دي نه په نغه مو سره پروگرام کوي بس دا غازان ټیم او ولد مې دا سي دا غاري مور ته ګوتې ویلې مو چې افیکا او ډېر انتهایی او زه د وزیرستان نه زه توتا سپیشل ز یو پګړی ډېر د پکول وته یی دا غا داب خمه خوا یو ورته تور وساتو ډېر مېره باندې بته به مونږ ته زبونګ رولو ګر چکم دانا ته به مونږ ته ټلیفون کې مونږ ستا انتظار کوو دا تر ورجانه ز خپل د اف ام 96 سونو پاکستان ارج پته شوای ما خو ان شاء الله د توسه زمو مهمان خصوصي خامه خو یو ورځ به درځم او په تا مې ډیر ارمان دي چې تاسو راځي یو ځای پروګرام وکړم ماشا الله ماشا الله ورته ټول دي وکلا کلا ایتو غډي ور زیات تاو کې تل میل ور کې بالکل جی چې سوا فرمان صاحب فخی یو رنگ بو کې مونږ به درشو یا به ته راشه سیدا وروړه ډیر مهرباني الله دې آباد لره دکاندار بچاگو سے بھی سامان اڑے دے ہاں دکاندار کریانے والو جی سے بچاگو سے سودا اڑے دے آگے پیسے نہیں دیور کریا گولا تے نشارے کولی جی اور پیسے بردار کا تا پیسے راکا کنا پیسے راکا او گورے دا بڑی دا کیم نو وینز بے نہ کھا سنگا لکڑے بھی وینز نہ ہاں یار بس دا بنی وینز مان لا لا وینز کھول سے چے کہہ رہا کاگا یا کدا سے نہیں چا سر جگہ اور کسے پتہ ولے ہمیشہ تھا پارا چھ بل دھوکا کے نا پوشا چانوں ہاں گورا چھ بلتا ہمیشہ بد استر کو باندھے گورے پوئشا چتے پخپل ابادے نو تے چ بل تا کوے کنے پخپل اباگے کی اور ہاں بالکل او بیا کا کوئی تا بچے قبر کوئی نہ بسنگ بچ کے گی او قبرم کوے دے نا تیارے دے نا نو دھوکا داکا دا سیز نے دے پکار انسان بعد تے میں انسان نہ غلط ہے کی بس نہ انسان نہ غلط ہے کہ خو سو چ زو ما تسبو کرا کڑے تے تختے دا غلطی دے پردے مال باندې دا زما دے خیا ساتا چی یو انسان بن انسان سره چ ظلم کوي کنه دوکا ور کوي مثال تا مان 100 روپے واله ہاں جی نو اللہ تعالی په 10 روپے او صفر به لګی تا مان 100 روپے واغشتي دوکا دکړم اللہ تعالی بل انسان
ضرب او باس یو دو تر یو شعر وغه یو خسته غونه تا باور دې دې خو زبا خو اردو شعرونو یاد دی ګل بچا دوه نه ولې مسلمان دیم سه وېګم وېګم نو دې ان دوکه پر خبر ده شاعر وای چې عدل و انصاف عدل و انصاف صرف حشر پر ہی موقوف نہیں عدل و انصاف صرف حشر پر ہی موقوف نہیں زندگی خود بھی گناہوں کی سزا دیتی ہے یعنی تال دے انتظار مو کہو جے زوال دا سزا دل تب تا سزا ملاو چھ کوئی باز ٹیم کی انسان خوشحالی دو نہ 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 کوئی کوئی واورا اگاڑ انسان دے نا حیوان واورا بپو کوئی کسی کو نہیں دیتا سزا سزا بن کے آتی ہے اپنی خطا اللہ خیر بخیر داد سے دیا بخیر السلام علیکم جی داخو یار پولیس باندھنے والا زما وعدہ پات شو وے سنگا روپے لاڑے دیر سر روپے میں ور کے اور تنو میں چ زما یو تے نہ پس وعدہ دے اور جس سنگے میں پسابونو مگلو تے دے دینا تے سے پات شو سر جی بیڑی چاپو سر جی سر جی دا ٹول فراڈیاں دی اودرے گانے کا اودرے دی سر جی بالٹی بدماشی کا پٹور بدماشی کا اور ٹول عمر کا چرکڑ پپو بار بار پر دکان پر نو مانے تا سو فراڈو نہ کرے پپو دا زما جی مشر سڑے او مشورے خلق کرے کوئی جی کوئی جی زما دیر زو روپے رو باکشا نہ جی خبر ہو نا یو دار نو جی یو دار سو کو کرے وے تو باکشا والا صاحب جی والا میں صاحب والا باکشا انجام دھوکے خراب ہی سے مطلب دے دے خبریں چتا سو دھوکا کوئی ایمانداری سرکار کوئی اللہ وستا سو کھار گئی کیلا جب سب دھوکا ہو شیرا فراڈ ہوشی انجام یاد آئی منہ کے زیر تلے اس دئی لڑ اس بعد دئی تب پتہ لگی کہ جیل باندھے انسان سنگھ ہے وہ بار سنگھ ہے بالکل تا چکم دا خبرو کو دا دا کہانی کر خدا کہ کم انسان بل سر فراڈ کئی جاتے ہیں کئی اگو شرم کی دادا کیوں پسے اور شکر ہے صحیح صاحب دئی پسے اخلو پسے سلہ سے صبح کے ساکہ سان دی ناوی دے نازیر دئی بارزون درازار بلکور تزو